السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما خو گوبی ور څنګه چل دی خی ټیک ټاک کی امید لرم ان شاء الله د الله نه چی ټیک ټاک وی او جوړ وی مونږ دینه مخ کی چې کوم دی خبره کړو په جاب باندې او بیا مینه په صبر کړو په کنفیګریشن نن به په ایکسچینج باندې خبره کړو ټیک شو چې ایکسچینج کی سکی کی او سر دی کی ضروری دی مونږ سره صحیح دی جی نو د دې لپاره فرسٹ آف آل چې کله تاسو کار کوئ په یو سایټ کې نو د هغې نه مخکې تاسو ته لازم ضروری دی چې تاسو سره لازم مین ضروری تاسو سره شي ده چې تاسو سره جاب وي چې کوم جاب کې تاسو کومه ډیټا دا کړي نو بیا به تاسو راځئ هغه ډیټا به تاسو ایکسپورټ کوئ په ایکسچینج ته به راځئ وایي نه به تاسو هغه ډیټا اوچته وي صحیح ده د دې طریقې کار څه دی نو ان شاء الله پای باندې به تاسو ځنن په یو موقع نو راځئ چې سٹارټ کړو تاسو ګورئ او زه ان شاء الله طریقه دغه کوم فرسٹ آف آل تاسو ته خو ما د جاب طریقه خولې ده ما سره اوس چې کوم جاب دی دا دی ٹریفاس بیلٹ اوکے صحیح شو اوس به موږ دې نه پس دا چې کار وکړو چې موږ به چې کوم دی نړوم بیا په فرسٹ آف آل به موږ دلته کې فلش ولګو صحیح ده فلش به موږ راوالو او موږ دلته کې سیټ کړو خپل جی پی ایس کې به موږ فلش روم بیا واچو صحیح ده فلش موږ دی کې ولګول اوکے په دې ځای کې دی خپل ځای دی دې ځای کې دا لګي ټیک شو اوس به داسې کار وکړو چې اوس به راشو موږ ایکسچینج ته اوکے ایکسچینج به موږ کولو کړو صحیح شو دا به زه همدا وکولو شي په ایکسچینج کې موږ سره چې کوم دي نو دوه درې شیزونه دي یو دی ټو فایل بل دی فرام فایل دا نور چې کوم دي فرام جاب او ټو جاب چې کوم دي دا هم یوز کیږي چې کوم جاب پسې ته وې فار ایگزامپل یو جاب نه زه ډیټا رالم نو بیا به ټو جاب ته ٹو پرام جاب تھی صحیح ہے اور چکم جاب تا سرا کرنٹ موجود بھی کنٹرولر کی اور تھا سواگت آ کے وہی اگر نہ ڈیٹا ایکسپورٹ کا وہی پل فلش تھا بیا کمپیوٹر تھا نو مونگا آگا طریقہ تھا اس کا نہ ہو صحیح نو دینا پس بیا مونگا وہ چی ٹو فائل مونگا چکم دے وہ والو صحیح ہے پتی کے منہ سر دے ملٹیپل صحیح ہے دس منہ سر پتی کی نور ڈیر زیادتی صحیح ہے دا چې موږ وکړو دی کې موږ سره ډیر دي مختلف فنکشن دی په دې ډیټا کې موږ سره صحیح ده کوڈ لائبریری دی را ډیټا دی را ډیټا معنی پس موږ سره دا لوکلایزیشن دی سکیننگ ډیټا دی جاب ہسٹری دی سرپس دی لیئر سٹیٹس دی او سٹیک آؤٹ رپورٹ دی او لاسٹ کې چې کوم دی موږ سره ملٹیپل دی نن زمونږ ټاپک چې کوم دی په ملټیپل باندې دینه پس بیا موږ په دې را ډیټا کې ډیر زبردست دغه دی سیم سیم ایکسپورټ کوو موږ ډیټا د هغې څه کار دی د څه لپاره یوز کیږي اسی عام نارمل خلک ملټیپل یوز کوي خو لکه آب هم زه تاسو په دې پیوم چې دي څه فائدې دي په دې کې ٹھیک شو دا ټول به زه ان شاء الله تاسو سره ڈسکس کوم په دې کې بل یو دغه دی یو منټ په دې کې بل یو دی ګوره پوائنټ په دې پوینټ کې هم څه داسې فایلونه شته چې هغې کې موږ ډیټا سیو کوو د هغې څه کار دی سی حساب کتاب ان شاء الله به زه تاسو سره ڈسکس کوم که خیر روان ټایم کې نن موږ صرف په دې ملټیپل باندې موږ ډیټا چې کوم دی دا ایکسپورټ کوو د دې طریقې کار زده کوو نو موږ به دغه چې کوم دی ملټیپل شو صحیح شو دې نه پس بیا موږ لاندې راشو فارمیټ موږ سره ډیر فارمیټونه دي صحیح ده لکه دا په دې فارمیټ کې موږ سره مختلف چینجز کیږي خو په زیاده تر چې په ملټیپل کې موږ څونه کار کوو نو په فارمیټ کې هغه موږ چې کوم دی ټاپ کانټیکس کسٹم دا موږ دا کوو ټیک شو نو دا کوم چې موږ سره دی نو دا سیټ دی اوکے سلیکټ پاین یونٹ اینڈ ایکسپورٹ ایریا از لائن اوکے دا موږ سره بس ګوډ دی اوکے دی نو پرابلم صحیح شو دا که تاسو دا کوم څه مزه نشته خو لکه موږ سره صحیح دی نو بس سلی چیرو ودرې اوس به راشو موږ نیکسٹ ته اوکے نیکسٹ ما ووالو د یوز دلته کې ماته وایي چې اویلیبل ډیټا پوائنټ تاسو سره سون دي 3858 دی کوډ موږ سره ون دی اوکے اوس به موږ سوکو موږ سره اوکے دی هغه ګوډ دی کوډ دا به هم دی سره آلریډي راشي که موږ ډیش کوو نه څه مسله نشته اوکے ہاں داغی نہ پس مونگا بیا دوبارہ نیکسٹ او صحیح سوری دا مگوز دوبارہ نیکسٹ والو دوبارہ جی مونگا نیکسٹ والو نمونگ ترالو چیرا ڈسٹن یونٹ مونگ سر جگم دے اپ میٹر کی دے
اٹس اوکے دا موږ سره صحیح دي اوکے دا موږ نشي ورو مخکې ولاړ شو نیکسٹ وګو دی وی چی آل پوائنٹ ٹوٹل پوائنٹ تاسو دا کوي یس موږ آل پوائنٹ کوو چې موږ سره څونه پوائنٹونه چې ټول راشي اوکے نو هغه به موږ نیکسٹ وګو اوکے کله چې دا نیکسي نو تاسو سره به دا ټو ټیکس دا فایل چې کوم دی مکمل کولو شي ٹھیک شو دی کہ منگو پلش اچولے نمنگ سر ڈائریکٹ دل تک ہارڈ ڈسک کرا لے دی کل چیف فسٹ ٹائم دی نمک کہ میں پلش ہوں دا کر چیف فسٹ ٹائم دا کہ دا ہارڈ ڈسک تھا سر ناراضی ٹھیک شو دا منگا دا سکار کو جی دا منگا خیر ہے بیام چیک ہو کے دا فائل و منگو دا دے ہارڈ ڈسک منگ سر دیکھیے دے صحیح شو دا کزو سو ڈبل کلک کما نل تک بدے لاڑشی صحیح دا دے برا لاڑشی چھ بار لاڑی دل تک بس خپل فائل نو ورک مچ ما کما ڈیٹا زپ کم نو باندھی سیو کم دان سر ودر نو دل تب زدا سکارو کما چ دل تب زولی کما ٹی آر آئی ایف اوکے ٹرپ سپیس بز لگ ورک کما صحیح شو بیا ب ٹرپ دا ولی کما دا سر تر اے ایس بی یو ایل ٹی از بیلٹ اوکے بے بہت ضروری کما تھری نو پرابلم یہ نم بومنگ والا ورک صحیح تھا دے سر بہت سے کار کچھ دا منگا اوکے کو گڈ مکو دا نم دل دان دس پہ بیا بھی دوبارہ گڈ کو اس دل تم سر آلو چی ٹیکس فائل فارمیٹ چکم دے اسپیس کی ورکے کاما کی ورکے ٹیبل ادر موږ ټیبل کې ورکو ته کامه کې مور کول شي سم مشکلات نشته و درې بیا لاندې کته دلته کې اوس فار ایگزامپل یو د دې دا فارمیټ ته چینج کول غواړم دا ته چینج کول شي صحیح شو یعنی دې کې لیکلی چې نیم ایچ نار دا اکثر چې بیا ته ډیټ اړ بیا پای کې تا لرا چې دې کې بس پوزیشن کې لومبې نیم چې کوم دی ایس ته بیا نار ته بیا الیویشن دی کته وی چې نه زه نار ته لګ وړم بیا کوم بیا ایسٹ کوم او بیا الیویشن کوم نو هغه کیږي صحیح ده خو بس ہم نے چینج کرو بس ہم دا سے دا پرمیٹ کرتے چینج کیے نو چینج کو لیں شیو کے لگا دا کو لے سے مسئلہ نہیں شیو کے نو دا ہوں گا بیا دل تک نیکسٹ کو دا جی کل ہم گا نیکسٹ کو نمو سر کوارڈینیٹ سسٹم ہم آگا رہا لڑوں بے ہوں گا دا چیک کو چیئر ہم کوارڈینیٹ سسٹم اوکے دے زون صحیح دے ٹھیک شو ڈاٹم صحیح دے جاوا صحیح دے اوکے اور کوارڈینیٹ ٹائپ صحیح دے گریٹ اوکے نو پرابلم دا صحیح دے مخ کے بلاٹ شبیا اس دل تک منہ سر چکم دے دا پلان کوآڈینیٹ فارمیشنز اور ایلیویشن فارمیشن دا اوکے دی کہ سر مسئلہ نشتہ دا ہم زیرو زیرو دا شن سر مسئلہ نشتہ ہو در اس بمونگ دا سکارو کچھ دا بمونگا اوکے کو صحیح دا اس لگ ویٹ کو ڈیٹا زمونگا چکم دے روانہ دا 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 کی دے وی کنا چی ون کوڈ ایکسپورٹڈ ان 3855 پوائنٹس exported okay exported successfully finish okay da musara osho sai sho da musara osho smunga jigam de khpal plus de jana remove ko lish da plus mung remove ko aw us jigam de da jigam tarika da musara complete sho sai da sabab inshallah za sudur next de ki khama de ki jigam pa point ki de kam par auditor de kar sa de as kai inshallah da gi pad detail bam thauzo payo ma tik sho او اس چکم دے زو کمپیوٹر تھا کمپیوٹر کی نور نیکسٹ چکم کاروئی ہے دیدا پلش دا کو دا مونگا ٹیکس کی راضی دا بیا مونگا ایکسل تا چینج کرو صحیح شو نو ایکسل تا سنگ چینج کی آتا اس رزو سو مخی انشاءاللہ دا کو صحیح شو نو راضی چیزو کمپیوٹر تھا وہاں مخی ویڈیو مخی بھوزو کے خوزو مونگ دا سکارو جی مونگا رالو دا غطا کمپیوٹر ته رالو اوس به مونږ فلش دغه کو یو ایس بی ته به ورشو او د یو ایس بی نه پس به چې کوم دی مونږ خپل فایل دی کې چیک کړو مونږ سره دغه دی فایل پروت دی ټریپک از بلډ تھری صحیح شو دا به مونږ اوس کافی کو نیځې نه دا مونږ کافی کو اوس چې کوم دی اوس به لاړ شو ډیسکټاپ باندې به دا مونږ هلته فیسټ کړو دا موږ دلته فیسټ کو چې اوس راشي نو بیا به اوس موږ لاړ شو او موږ به اوس ایکسل کولو کو صحیح ده ایکسل موږ سره چې کوم دی نو دې ځای کې دی ورګه سرچ کوم
دا مو سره ایکسل ده دا بوس موږ کولو کو اوس چې کوم ده موږ سره ایکسل اوپن شو د دې نه پس موږ لاړ شو بار چې کوم ده موږ سره دی بیانات او دا ایکسل چې کوم ده دا په عربی کې دی دا ډیټا ده صحیح ډیټا ته موږ لاړ شو په انګلیش کې دا ډیټا ده ډیټا موږ کولو کو نو موږ سره بل درشي ایکسس ته برا شو صحیح ده دا موږ سره په عربی کې دی خو لکه دا انګلیش هم ورکي او عربي هم ورکي ایکسس ته موږ لاړ موږ سره بل تک یو مینیو کولو شي ٹھیک شو دا موږ سره چې کوم ده ایکسس ډیټا بیس دی صحیح ده دا موږ نه دی پکار موږ ته آل پکار دی صحیح ده نو موږ داسې کار وکړو دا به موږ آل کو صحیح ده دا آل شو اوس به موږ خپل فایل دی کې چیک کړو دا سطح مکتب چې کوم دی نو دا ډیسکټاپ دی صحیح ده ډیسکټاپ ته به لاړ شو کې سوری ډیسکټاپ ته به ورشو دا سطح مکتب چې کوم دی دا ډیسکټاپ دی نو د هغې نه پس موږ راشو خپل فایل به دی کې چیک کړو کې دا به تقریبا پټی کې وي ځکه چې موږ سره ټریپ دی دا پټی کې وي اوس دا موږ پکې ګورو چې کوم ځای کې دی نو هغه ځای نه بیا موږ کلیک کړو دا موږ سره پټی کې وي نو ټیکی به راځي اوکے دا موږ سره دا دی دلته کې رال اوکے دا موږ سلیکٹ کو لاندې به موږ اوپن کړی دا اوکے شي نو اوپن بشي دلته کې موږ سره دا مینیو رااله دا موږ سره لاندې څنګه نیکسٹ دی اوکے دا به نیکسٹ وو بیا به دوباره دیکھیے دا چې کوم یا دو فکر دی دا یو ڈسٹینس یو اسپیس دی دا به موږ اوکے کو صحیح ده بیا به راشو دی ځای نه موږ دوباره نیکسٹ کو نیکسٹ بیا به موږ دا دی چې کوم فینش وو اوکے بیا به دلته کې اوکے کو نو دا موږ سره اوس اوپن شو صحیح ده دا فایل موږ سره دا ټیکسٹ نه راوړی دو ایکسل ته ٹھیک شو نہ دے دا طریقہ وا پدی طریقہ باندھ منگا چکم دے دا راوڑ لو تھا سو اوکا تو نو بس نن دا ویڈیو چکم دے دا کمپلیٹ شو انشاء اللہ سبا بس تھا اس دن اور نیکسٹ پوائنٹ نہ بہم زدہ اس ڈیٹا راڑ ہوں پا ایک ہی چکم کم فائل پہلون کے روڑی آؤ پارا ڈیٹا کے بہم ترتیب سے راہ ہم راڑو سے جتا اس کا پورا ڈیٹیل معلوم شی نو دا طریقہ کار لکھا ایزی دے او دی چې کوم دې مرګو سره شیر هم کوي او دا لایک هم کوي او چې کوم مرګو ته ورځي بس کې به کوي چې کوم ته نه ورځي نو غي دي دا دا کی او ګوري چې دې څه فائدہ ملو شو چې کوم دا فریش الکان دي نو غي ته دا ډیر ضروری چې ایز دکی ٹھیک شو نو بس دې وج ما دا ویډیو جوړ کړو فارغ نو مې چیرې تاسو ته دې کی څه فائدہ ورسی که دا هم خوش چینل چې کوم دې نو سبسکرایب کوي او نور مرګو سره شیر کوي اوکي باقی هم دغه طریقې دي ان شاء الله زه به چې ما سره زما زون ایکسپیرینس دی نو به زه تاسو سره شیر کوم اوکي تھینک یو ډیره مهرباني الله مو خاطر وبات ساته الله په امان خدا حافظ